ګاونډیه یو انسان یې بیا وژلی، دا انسان د لسو شلو څخه نه و. دا انسان د مسیحا له سا پیدا و. دا انسان په وچه دښته کې اوبه و. دا انسان یو غلی غلی مسافر و. دلته راغی ملغلرې یې ویشلې، دلته راغی د زخمو پټۍ یې راوړې، نړېدلې وې دا لارې رغولې. دلته راغی ژوندی زړه یې سمندر و، پکې وړلې د کور کلي خزلې. دلته راغی چا ترې غېږ چاپېره نه کړه او په خوله کې ور وچې کړې خبرې. دلته راغی خو غلبېل ټټرې یېوړ، موږ ترې غوښې په غاښونو وشکولې. موږ یې ښې سترګې په تیږو وویشتلې، موږ یې هیلې نیمه خوا ور ووژلې. ګاونډیه ګاونډیه زړه مې بل رقم ډوب شوی، نوم چې اخلم د انسان ساه مې لړزېږي. ولې هره خوا وحشت راټوکېدلی، د خوب بوټي به نو کله زرغونېږي. ولې هسک دی اسمان ولې نه رالوېږي، له دې درده غرونه ولې نه نړېږي. تکه سپینه پرښته یې ووژله، اخر څومره به انسان نور لا بدېږي. ګاونډیه ورته وایه چې نور نه راوینې دارې د سرو وینو، نور دې نه راباندې شمېرې جسدونه، نه خپړوي نه نوکارې د سرو وینو. بد دې راشي زما سترګې را سورۍ کړې، نری زړه مې له ډبرو نه کړې لاندې. اوس مې کرښې وتراشې په توره، او را ځوړندې بڼو کې مې کړې ساندې. د لاس ګوتې مې دې ټولې رانه پرې کړې، تر چړو لاندې مې دا دنګه غړۍ کړې. د تیاره اسمان هر ستوری رانه واخلې، رانه ماته دا سپوږمۍ کړې. ورشه ورته وایه په ټټر پر هر په لاسو کې بلا وړم. دې وحشي جګړې یم دومره ډاره کړې، له انسانه د لیوه غېږ ته پناه وړم. ګاونډیه روح مې بل ډول خوږېږي، دا انسان مې مخ ته وړاندې وروسته کېږي. ولې خلک دومره وحشي کېږي، وینه څښي هډوکې ژوي نه مړېږي. ته به څرنګې په تا به څه تېرېږي، خو زما له دغې خاورې کرکه کېږي. ته به څرنګې له تا خبره نه یم، خو زما زړه له خپل سیوري هم ډارېږي. ګاونډیه اسمان ولې نه رالوېږي، له دې درده غرونه ولې نه نړېږي. تکه سپینه پرښته یې ووژله، اخر څومره به انسان نور وحشي کېږي، اخر څومره به انسان نور وحشي کېږي.